نو راځه چې یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې. ملګرو، بعضې خلک په محلونو کې هغو خوشحاله نه شي، خو بعضې خلک په خپلو جونګړو کې بادشاهانی. هغو ځان له یو ځانګړې دنیا لري، او د هغې مثال د خواس پاړچینار نه په میلونو باندې لري یوه داسې علاقه چې اوس هم د هغې په غرونو باندې سپینې سپینې واورې پرتې دي. نو زه درته نن دلته د یو ملنګ کاکا، داسې ملنګ چې هغه په ژوند مین دی، ژوند کوي روانې، خو هغه د ژوند بیل رنګونه دي، بیل خوندونه دي. د هغه کوټې ته مو بوزم، د هغه میلمستیا، او بیا هغه دنده په دغه کوټه کې کوم توري توکي لري، د هغه ژوند څومره په دې غرونو کې خوشحال دی. ما سره راځي. نن دلته زه په سیټیزن جرنالیزم کې د پاړچینار خواز، دا یوه ډېره لرې پرته سیمه ده، د هغې احوال درته در رسومه. دا ژبه مې سه اړتو پړتو کېږي، ځکه چې ډېر ناشنا ځای ته راغلی یم. دا یو کاکا ګل دی، د ځان له په جنګل کې منګل جوړ کړی دی. دا اوس منګل لګیا وو او دلته چې پخو چې کاکا ګله څنګه یې؟ تقریباً عجیبه غوندې ماحول کې راګیر شو. دلته یو لیندم پرته ده ملګرو، یې په دې باندې ښکار کوي، په دې باندې مرغوټۍ ونی. او دا څه دي کاکا؟ بجرا توتیا نوم ساتي، زرک ساتي. دی وایي چې زر کوم ساتمه، توتیا نوم ساتمه. یا تاسو کته شئ پرېږده چې دا لوګی مو ووایي چې دې سره لکه لږ برابر شو. د ده نه نورې پوښتنې هم کوم. دلته بهر مچۍ دي، یو کوترې دي، یو لویه دنیا ده. دا درته خیم یارېږئ مو ترو. د ده ځان له یوه دنیا ده، په دې دنیا کې دی ناست دی، ځان له یو ماحول را جوړ کړی دی. یارېږم را یارېږم چې ته سپی مې په کې نه سړیا. دا ګورئ په غر کې دی ځان له ناست دی. دلته بالکل اوریجنل د شهد مچۍ دي. دا د هغې هغه ځای دی. دلته دا مچۍ هم ځي راځي. د پورې یوه ټوکرۍ ژونده کړې ده. دا لرګي مرګي دي. های های، پورې هغه غر دی، او دې خوا ورسره د ځان له خپلې اوبه موبه او ترتیبه. دا تاسو کتی شئ، دا لوګي خانه ده. او دا بیا راشد روت زمونږ ملګری. راشد دې مچو مچو تر خیال لې کنه، شات پدې کې کیږي کنه؟ خیال دې سره غو مچې هم شات کوي کنه. ته څه ولې دا څه اگې چې وې؟ زما خیال دې یاره. زو چې دې نور ملګرو سره مشوره کو. ډاکټر صاحب، راشد ته مې وې مې دا شات مچې دي کنه. دې وې زما خیال دې، تاسو دا لګرو کې وې زما خیال دې کې بم دا شات کنه. مې ولې مچې اگې چې زه غو شات کوي کنه. ډاکټر صاحب تاسو څه کار روان کړی دې؟ ٹماٹر کٹکو ما دادا کاکا گل زمنگ خدمت کی برگے تک توری دی اور بلی گی راشد جنگل میں منگل، جنگل میں منگل بل تب خیر یار کاکا خدا جب منگ رہا پہ فدا کاکا دن دے الماری سسٹم دے دلتے جان لے دنیا را جوڑا کڑی دا دلتے ششم لگا بولے کاکا زرکش ترے کہ نش ترے زرکور چین دے دا تاسو کته شي. دا د ځان له یو دنیا را جوړه کړې ده. دا پکې د کاکا دغه دی، دا ریډیو دی، ریډیو دا پکې ببوزه دی. دا د دې کاکا ګل د ځواني د وختو تصویران دي. او دا یو انګیټۍ د روایتي انګیټۍ پکې لګېدلې دغه اور په دې کې دی. په جمی کې بلې دا بالخ کې دی. ته مونږ د بوج بالخ وې، او دې ته مونږ پلې بالخ وې. پلې دا په منځ کې یو ستن د پکې سولر لګولې دی، رڼا هم ده. دلته د غره بیلابیل
ګلونه در وړي دي دا به وچوي دي خپل یو خوشبو می آغا پکره ده کالی مالی پراتری جامع امامی دی زی که سڑه بیا او دکی گی دڑه وحی نو دا تا سوره ده کمره حال کته شی دا لطی غوطی پرتی دی او دا گوجه دی گوجه دا گوجه دل تا کی گی دا دیو خرسی را خرسی را دیو زره ماش قسی مسی پا دی روانی دی یاران نست یاران ما پا یارانو که پچا بنده شم لا تڑلا اغو می سرت نرا تاو شوی رسی لا تڑلا او منگ چی واده و در تیاد شی ما بخپل لمن چی ستا لمن نخلاسه ولا تا با بیا ترلا مچه می چرتونه چی چی مچه او قصه روانی دی اور بلیگی او اور چی بلیگی لوگه خیجی اور چی بلیگی مالا خوب کل را دینا او چی سر زماوی سنگل استاوی اے خخو بداوے چیو دا دا عمر وما ٹپاوکا ٹپاوکا کاکا یار کاکا گل خپو جون مین دے سا داغر پسار کم یار کھوڑ دے آہا یار مزرگار لما لگتی جاڑا وینا ہو داغر پسر میں دا یار کھوڑ دے او ما ملندو گوتو توا چول تارونا آ درجار درجار سڑے سڑے مست سڑے راشد تا آوازو کا کی خ درجار در مل سے کٹ کم چینک توڑ دے چینک دیر خوب چینک دے اس بمنگ چیس کو آو چیو سر انڈی خرو ارتو خرو ارتو خرو اویا اویا دا بمنگ اویا خرو یا اللہ تعالی پا جنگل کے منگل دے دا دست کې اوس کا کا ګولا دا ټیم کې موړ چولی دی ها دا اوس وړا غيږي وړا خوت غو نو اوس بچا خرو یا ها اوس بوړ خرو کم طرف ته مونږ کو کاکا باندې سې سیدا دې او دا سې مونږ کو کنه مونږ بم کو وړ بم دا غنه موړ دی کې جوارو دا غنه مو ولادي ها د سوات خلک زړه شو غو بغنه مرو جوړ نه شو اوس بچ کوم دې مونږه دا اوس روټي لگیا دے پخی روان دے دا پورا دا کچن نظام شو اس با مال گا خرو پیاز کٹ شو پیاز دی خو پنیاز دی اوڑا دن دا گی گو کبارا چور چی نیران دا خوڑی رخ کلی سین دا اس گورا اس با اوڑا اگی گلے کی گی روڑی با پخوالی کی گی در جار در جار او چه چرتزی حال را توایا او چه ستاد برخی پیڑگی نخوش دو ما او پا جگگ را دخده نظر وی او پا سر واوری وروی چا پیر گلونا او لیوانی بیا تنور لمبکو او د ډوډې ټپې څوار لسم کلی ته زینا سویا جن کوا جن کوا دا سړی په جن مې فلیران خبرېږي خبرېږي په ململ تړلې وینا هاو سما پیدا دا توایا اوایا او خوشاله نه یم د ناکام ناسته یما او هر چې تلاړ شه بیا براشه آها خاور لاړ شه بیا بنراسي ماینا او زما کې قلنګ دې زور اور دې او ځوانان خوندې کې را لګې تش پالنګ هنا او چینک خدای دې سزا درکې او یار تک تور شو او چینا پخې مې نه یې امر گزار شو ما آها
او یاری خو تا کړه ما خو نکړه چې لنډ پریک د وی جړه رازینا. واو ملکری په سور کې راغلی دی یاران. نه نه ډیر قدې لکه دی نن جنو کو چې تا د پتو لګی چې څوک در لراغلی دی. هاي هاي کاکا اوس انتظام شروع شو د چپاتو د سړی په هر څه کې خود کفیل دی. دا د ډېر ډېر زیاته لکه د دې کې به موږ د یو خبرو کو درې فورس سره چې کوم خلک کارو کی کنه خپل لکه دا ون مین آرمی. ون مین آرمی د ګوره په دې غرونو کې چې د ژوند آثار هم نشته د ژوند پیدا کړی دی. ناڅاپه پیرا نو ګوره ښه وای ناڅاپه میلمه د آسمان چړق دی خو دې سړی ته اړو سوې زما کمرې ته پسې ډوډۍ لا نور سره څه انتظام نه سو. داغه پښتونوالی دی داغه اخلاص دی داغه جذبې دی. او د ډوډۍ خوړو نه پس په روایتي توګه زمونږ د نظر ماتې دپاره اګربتي بله شوه او اوس به مونږ د قلولې په اراده باندې ډډه وهو. آی های Thank you.